یو طرف ته انډیا پاکستان ته شکست ورکو خو د شکست باوجود هم انډیا کې د دې دوه اشارو په وجه باندې د دې دوه کلاډیانو په وجه باندې په انډیا کې اور بل لې صاحبزاده فرحان اور حارث رؤوف صاحبزاده فرحان چې کله 50 وخله نو هغه نه پس چې هغه کم د دغه نه د بیٹ نه ماشين جوړ کو ټوپک ته جوړ کو نو انډیا مینکر وای انډیا چې کم اینکرز دی انډیا چې کم صحافیان دي ای وای چې دغه د بیٹ نه AK47 جوړ کو بل حارث رؤوف چې کم په باونډري باندې او وکټ اغشتو نه پس دغه د جهازونو راغورځېدو اشاره وکوله نو دغه دوه اکشن په وجه باندې د انډیا میډیا او د انډیا سابقه کرکټرز ډیر زیات اور اغشتل دي انډیا عوام هم ډیر زیات اور اغشتل دي کو دومره د انډیا ټیم میچ بایلل و دومره باغی اور نو اغشتل څومره چې د دوه کلاډیانو د انډیا په کلاډیانو باندې سابقه کلاډیانو باندې د انډیا په صحافیانو او د انډیا په عوامو باندې اور بل کړي دي اوس دی حواله سره عرفان پټان یو بیان جاری کړی دی عرفان پټان څه ویلي دی په هغه باندې ډیټیل سره خبر کو جی عرفان پٹھان ویلی جی آپ کو پتہ ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان کیا چل رہا ہے لکه وای دی لپته و دواړو کلاڑیانو ته چې د دواړو ملکونو ترمنځ حالات روان دي فرحان کو ایسے اشارے کرنے کی ضرورت نہیں تھی فرحان ته صاحبزاده فرحان ته وینو پکار چې هغه د بیٹ نمنګله AK47 جوړولو اور حارث رؤوف کو بہت اچھا ما حارث رؤوف عرفان پٹھان وای چې ما وی دا حارث رؤوف ډیر خالق تھے حارث رؤوف کو میں اچھا سمجھتا تھا لیکن مایوس ہوا ہوں داغه نه زخه پښه ما دونوں لڑکوں نے جو کچھ دونوں لڑکوں نے جو کچھ کیا کرنے کی ضرورت نہیں تھی چې دواړو الکان وای سو کول داغه سے ضرورت نو و ان سے ان کا تربیت کا پتہ چلتا ہے دنه د تربیت پتہ ګوره چې دای څه کوي دی ګوره د سپورټسمنشپ چې کم سپیرټ ته داغه جنازه د یو وخت کا ډریسنګ روم ور ځان پسې بن کو هاند شیک یو نو کو هغه د لسنخ کاری هغه د دا نه وای چې دا د موږ تربیت داسې شوی دی خو کچر هغه خپل سلیبریشن وکړو ور دی خپل اوقات خول چې رستا سو رافیل موږ راغورځول دي او شپږ رافیل مدل راغورځول دي نو هغه بیا د دې د تربیت پته لګی لکه دا د عرفان پټھان همیشه د عرفان پټھان حواله سره افریدي هم بیان جاری کړی دی چې د عرفان پټھان په ټول عمر تیر شي خو دی به انډیا لدا ثابت نه کی چې یو انډیا نه ما لکه عرفان پټھان چې وای دا څه کوي نو هغه خپل ځان ثابتای انډیانو ته چې یو انډیا نه ما لکه تاسو ته معلومه ده په انډیا کې د مسلمانانو چې کمزور دی هغه کم چلیږي او مسلمانانو ته د انډیا حکومت وای چې تاسو کچري تاسو زید ملک بیخي پرې دی لکه ته مسلمانانو سره رویه داسې خاص ټیک نه ده هندوانو دا کوي وای دا هندوانو ملک ته مسلمانانو ته ایکول رائټس هم نه ملاوي چرته جاب وي نو ولته د مسلمانانو چې کومه کوټه وي کم وي او هندوانو ته کوټه زیاته خو دی نو په دې وجه باندې ګور عرفان پټھان څومره مسلمانان دي الته په انډیا کې کرکټرز چې کوم دی په دې خبره باندې د پاکستان مخالفت کوي چې هغه د انډیا عوامو فیور حاصلول غواړي خیر دا د عرفان پټھان بیان ول دی حواله سره د تاسو سب پوینټ اف ویو دی عرفان پټھان لبا تاسو څه جواب ورکوي هغه جواب په کمنټ کې ضرور شریک کړئ موږ سره